د هوا په ګرمېدو سره که څه هم د اوبو اړتیا تر بل هر وخت زیاته وي، خو هلمند کې ډېری کسان د اړتیا پر مهال زیات اسراف کوي. کورنۍ د اوبو د تصفیې شرکتونه، کروندګر او نور ډېری وګړي دي چې له اړتیا څخه زیات د اوبو استعمال کوي. د هلمند پوهنتون استاد او دیني عالم شیخ مولوي عبدالقیوم ذاکر وایي د اسلام مبارک دین ټول هغه نعمتونه په ځانګړي ډول اوبه د بشري ټولنې لپاره اړینې بللي او مسلمانان یې د اوبو د بې ځایه کارونې او زیات استعمال څخه منع کړي دي. نوموړی اوبه د الله جل جلاله عظیم نعمت یادوي او پر هیوادوالو غږ کوي چې اوبه د اړتیا سره سم وکاروي او د استعمال پر مهال یې د بې غورۍ څخه ډډه وکړي. اوبه ضایع کول دا د وروسته نسل حق دی او په دې باندې انسان غاړې بندېږي. دا یو ملي معدن دی چې د ټولو انسانانو حق دی پکښې. حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي درې شیان د مسلمانانو سره شریک دي، په هغو کې یو اوبه دي او یو په هغو کې اور دی. دا څو شیان چې ګډ یا سوي نو اوبه د مسلمانانو شریک دي. دا که وروسته نسل لازم هغه په دې کې حق لري. نو که څوک د اوبو کې اسراف کوي، دا نه تنها چې دی په خپله یو ځان د یو زیانو تش سره مخ کوي، بلکې وروسته نسل لپاره یو عظیم خیانت دی. بلخوا د هلمند د اوبو او انرژي رئیس ملا محمد یعقوب قایم وایي د پخوا په پرتله دوی هلمند کې د اوبو منظم ویش، پر ځای استعمال او ناسم کارونې د مخنیوي په موخه هڅې ګړندۍ کړي دي. د خپل سرو برمو ایستلو مخه یې نیولې ده. د کانالونو پر غاړه یې پراته زرګونه واټر پمپونه لرې کړي دي او دغه راز په ښار کې موټر شویو او د اوبو تصفیه کېدو شرکتونو ته د اوبو ناسم استعمال د مخنیوي لپاره کتبي او شفاهي سپارښتنې کړي دي. چې یوه دانه برمه دې وواله دا ټولې اوبه د 300 مترو سره کښته کېږي. دغه شاوخوا بغلو باندې چې کوم مسلمانان 1 انچ 2 او 3 اوبه لري هغه پر هغه باندې وچېږي. هغه د برمو د واجب ورته پېښ دی. پخوا د کاریزو اوبه موت مشترک کېدلې، اوس هغه موږ په قیمت باندې رانیسو. په صورت که ته یو دانه واټر پمپ هم نه دی پرېښی چې واس مو کار کړی دی چې هر ځای پر پېښ شوي د غیر قانوني اوبه چې چا پورته کولې اخیستلې هغه هم بندي کړي دي. د یادونې وړ ده چې دا مهال هلمند کې د کجکي له بند څخه حقابه لرونکي 7 لکه جریبه کرنیز ځمکې شتون لري چې د اوبو او انرژي ریاست لخوا د منظم مهالویش په اساس د اوبو ویش چارې ترسره کیږي او ترڅنګ یې په ښار او ولسوالیو کې د اوبو د سپما او بې ځایه کارونې مخنیوي لپاره د اړونده مسؤلو کسانو لخوا یې څارنه کیږي.